د قلت والا حلال د کثرت والا د حرام والا بهتر دی. 1 روپے ته 40 روپے ګټې او د حلالو راته 100 ملاویږي. د حلالو دې سلو کې د حرامو دې سلو کې طاقت نشته او د حلالو دې 40 کې طاقت د حلالو د لاکو برابر دی. د حرامو چې په حرامو دې 1 لاک رامړ کې او په حلالو دې 40 روپو کې به الله دونه طاقت واچي چې دونه به د حرامو په 1 لاکونو کې نه کېږي. خو موږ په دا تجربه نه راکړې، موږ دا تجربه نه راکړې چې حرامو ته حلالو ته به زه راځم. چې کومه شعبه کې یو موږ دا خلک اوچتو لکه د پاکستان په شعبه جاتو کې چې په سرکاري نوکرۍ دی، کاغه سیول ده او کاغه فوجي ده او چې هره نوکري ده د حکومت سرکاري ګورنمنټ آف پاکستان سروینټ دی. نو چې دې کې ته دا سروس کې نو دې کې تا نه یو خلک اخلي، خلک سالي یاره نه په موقع واخلي، یاره ته دغسې دوکاني ووایي چې زه به د پاکستان د آئین او د قانون او د سالمیت او د وحدت او د دې ټولو قسم کوم او سوګند پورته کوم چې زه به د ملک په سالمیت او په وحدت د حرام او د کرپشن خلاف په جدوجهد او په دې کوشش زما سوګند چې دا به نه کوم. خو دا مونږ ظاهر کې وایو، باطن کې څه وایو؟ نومې حرامو باندې مې سوګند اوچت کړه چې نومې حرام به رانه نه پاتې کېږي. د ملک وحدت ته خوري شي، د ملک سالمیت ته خوري شي، خو زما حرامو ته نقصان نه رسېږي. په دې کرسۍ به ناست یم او حرام به پیدا کوم. الراشي والمرتشي کلاهما فی النار چې کوم حدیث پاک بره لګېدلی دی د هغې کرسۍ د حدیث پاک د لاندې د حرامو تړي کېږي. زما به څومره ستا به څومره، څونه کمیشن به پکې زمای، څونه کمیشن به پکې ستای، څونه به زمای څونه به ستای. قسم دې دا حلف نو دا زمونږ البیره چې حدیث پاک دکاندار څه لیکلي، من غش فلیس منا، چا چې ملاوټ کو نو مونږ نه لرې. او زه خو وایم چې دا کومو دکاندارانو او کومو تاجرانو دا لیکلي چې خالص پیور دودھ دستیاب ہے جلی حروفو کې لیکلي، په دې کې به د حلالو یو رتیل پیدا شي. ځکه چې هاتي کې دان کانے کې اور دکانے کې اور. بره مونږ ولیکو که نه چې دا به حلالي، دا د پیور دودھ دی، دا پیور شهد دی، دا پیور داري، دا خالص داري قسم دی، هغه 2 نمبرې دي او هغه رامتوبونه دي پکې دننه چې الامان والحفیظ سره دی چې الحاج پلان کې خان پروپرایټر او الحاج پلان کې خان بسم الله سٹور او ماشاء الله سٹور او سبحان الله سٹور او دننه پکې د آرامتوب او د رضالت لپاره مکمله غاړه ولې ورکوي، مکمله غاړه. دیتا سوئی وضع سے ہو نسوارا تمدن سے ہو حنود، یہی مسلمان ہے جسے دیکھے کہ شرمائے یہود. یوں تو مرزا بھی ہو، یوں تو سید بھی ہو، یوں تو ابغا بھی ہو، بتا تو صحیح مسلمان بھی ہو. بغل میں چوری اور منہ پہ رام رام، بغل میں چوری منہ پہ رام رام. اب اشیر زمانگا تصویر سردی پٹکے را سردی گیرہ میں پریخدا تاجد رانه نه خطا کیږي. تکبیر الله سره صفې اول کې ولاړم، خو چې دکان ته راشي نو تمام نیکۍ له موږ ورته وایي صفاټو کو چې 1 2 3 ختم د جومات ته هده پورې مسلماني وه. جومات کې پاتې شو، به سوچکو پر چلوم، سوچکو پر نظام به چلوم، سوچکو پرې نظریه به چلوم چې په اسلام کې د دې اجازت نشته. نو کفر کې اجازت شته که نه؟ کفر به حکم که نه، بل له به دوکه نه ورکوم. اوریجنل مسلمانی به نه ښکاره کوم، د دې زماني مسلماني چې اوریجنل مسلمان سي چې هغه په ارامتوب او په رضالت کې د ټولو نه مخکې موږ وایي دا سوچه مسلمان دی. دی به په 27 رمضان عمرې لم رواني، دی به په روژه کې عمره هم کوي که نه، ولې عمره به نه کوي پکې؟ عمره په حلالو باندې عمره کېږي او دې زمانه کې په حلالو کې عمره کېږي چې تر کومې پورې حرام نه رايوځی شوی. تکبیر الله رانه نه خطا کېږي او چاړه مې تېره کړي. دې مسلمانۍ ته دا مسلمانۍ سره مرګ الله ته مطلوب نه دی. د الله دا وینا مطلب دا نه دی چې دې مسلمانۍ کې مړ شه، ولا تموتن الا وانتم مسلمون. نو تاسو مسلمانۍ کې مړ شئ، مطلب دا چې تمام حرام توبونه، تمام حرام کارۍ، تمام ګناهونه، تمام د پردي حق خوړلو جذبه، تمام بل سره نقصان رسولو جذبه، د تمام د حرامو ګټلو جذبه، دا تمام حقوقو د غصب کولو جذبه، دا ټولې جذبې به ختم کړي او په دې مسلمانۍ کې الله وایي ما ته راشه، دغې مسلمانۍ کې راشه. دې کې مه راځه چې د جومات ته درشلو پورې مسلمان او د جومات نه بار کافرستان دلته مسلمان او هلته کافرستان.
په دکان کې ته ولې مسلماني نه ښکاره کوې چې بل له دوکه ورکوې ته د خدای نه یېرېږې خدای تا نه ویني الله تا نه ویني چې په نافتول کې د څه چالو کړو په تله کې د سا چولي دي د غوښې په نوم دي چمبړه چولي دي د سبزۍ په نوم دي ټوله خرابه سبزي یې چولې ده د میوې په نوم دي ګډه وډه میوه یې چولې ده ټوله خرابه میوه او فرنټ کې یو شان ده او بیک کې بل شان ده ته د خدای نه یېرېږې په دې مسلمانۍ کې لکه دې ځای کې مرګ راغی په حرامه کمایۍ کې ځکه چې یو ځای کې حدیث پاک راغستی دي